ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وسلم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إذا ألقوا فيها سمعوا لها شهيقا وتفور تكاد تميز من الغيظ كلما ألقي فيها فوج سألهم خزنتها ألم يأتكم نذير قالوا بلى قد جاءنا نذير فكذبنا وقلنا ما نزل الله من شيء إن أنتم إلا في ضلال كبير وقالوا لو كنا نسمع أو نعقل ما كنا في أصحاب السعير فاعترفوا بذنبهم فسحقا لأصحاب السعير إن الذين يخشون ربهم بالغيب لهم مغفرة وأجر كبير وأسروا قولكم أو اجهروا به إنه عليم بذات الصدور ألا يعلم من خلق وهو اللطيف الخبير محترم حاضرین مسلمانانو زمنگا د دینی خدمت کال اکثر در رجب نے شروع شي رجب کے د مدرسو چوټیانی نو بیا ځای په ځای باندې جلسی پروګرامونه اختتامی پروګراماتی ناغه د ګلګت بلتستان میں چراواله تر کراچای پورې زمونږه ځای په ځای باندې پروګرامونه جلسی بیا دا غینا بعد شعبان کی دورہ تفسیر شروع شي بیا شعبان و رمضان دورہ تفسیری بیا اختر کی دودری رضی ملمانی او دا غینا بعد پسلور مرض باندی بیا زمنگا تخصص لی تفسیر وڑا دورہ شروع شي دا سالور میاشتی زمنگا ډېر مصروفی اختتامنا د مدارسوی د قرآن کریم دروسی او بیا چې ختم شي نو داغه نه بعد بیا د کال اسباق شروع شي
نبیات دور حدیثی افتائی تخصص الفقہی اور نور علوم عالیات آغی درسنی الحمدللہ ثم الحمدللہ دا سے دا سرکل روانی یو پروگرام ختمی کی او دویم شروع کی دویم ختمی کی او دریم شروع کی زمان یو پروگرام چا صرف د پروگرامونی د اختتامونی پر جب کے آغا ختم شو بیا دویم پروگرام چغل دروس قرآن کریمی لویا دورا وڑا دورا آغام ختم شو و دریم پروگرام چا مشترکی د دروسو د مدرسو او وقت باندې د پروګراماتو نو سره دریم پروګرام زمونږه شروع کیدونکې ده پنځپیر کې چې کلا وړه دوره ختمه ده نو ماته حضرت مولانا مومن ګل صاحب وې چې زمونږه دوره به شروع کیږي او دا غي د افتتاح لپاره مونږ ټیم نو ما دلته وی چې اوس دورې ختمې شوې او زه به خیر دی په دمه بیا اختتام لا درشمه دو ما سره ومنله خو ده ته ما وویل که ته دوره پرېږدي او دغسې د کال درس کې نو زما په خیال خو به دا ښي او نور ته د ملګرو سره مشوره وکړه ته پې هم سوچ وکړه لکه دورا سمدستی دورا که با مرگری یا ای یا بنی و ما تا دا یو خبر اوگڑا و پاویز دیر زیاد خوشحال شم زما و تا خیال نو دوی چه نور خو پریدا زمانگ کلی خالق دا قرآن کریم سر دیر مینہ کئی محبت کئی آغای بدی درس باندے خوشحالی کی نو آئی با بیا خپایی آئی بوئی چه درس نیشتے ادر چوٹی شو زیلے مارگریوم او دا کلی مارگریوم دا تمنا کئی نو دیر خوشحال شم چه شکر دے دا سی او کلے چه اگئی دا قرآن آواز اوری اگئی خوشحالی گی کہ پٹی کے ناس دے دا قرآن آواز اوری کہ دکان کے ناس دے دا قرآن آواز اوری کہ جماعت او مدرسہ کے ناس دے دا قرآن آواز اوری نو دا اوری دل قرآن داؤم اجر دے او داؤم ثواب دے نو دا سے او کلے چاہی دا قرآن پا آواز باندے خوشحالی گی نو بدا سے کری کہ اللہ برکتون نازلی نماز توی زٹی دوا دورا شروع کا او زبا بیا اختتام کے درشم و بیا میں سوچو کہ چیاو خدا اختتام چی سڑے پخپلا گئی نو داغی زان لے او خودی او مزئی اخیری درسی نو داغو چی دے پخپلا گئی نو دیر خدا او دویم زمان پزڑکی یو خبر داؤم ہوا چی دا نوی سلسلہ شروع کی گی دا بیاناتو او دا دروسو دا احادیثو او دا فنون عالیو نو پا دیگی چلو میں پروگرام دا مومن گلی نو دا بددی کالی او نوے تاریخی نو مائزہ کا بیان کی گی او کنا وزب حاضریو کم او دا مومن گل دا بیان دا پروگرام دا افتتاح دا بدا ٹورو ناولو کم یا وہ پسے نوری کی گی نو نور کو ما ڈاب کریو وچه مومن گل دا درس افتتاحو شوا نو اس با نورم شروع شی نو لاراغل نو ما دا سواد نا ٹیلیفونونا یو زای بردانا چه مرگرو منگ لٹے مراکا یا اشتہارو لی دا زوم بدی آرزو باندیو ما چه افتتاح دا دی کال آدھ مومن گل دا پروگرام نوشی نو دا بڑی را بہتر ہے او پا دی نیت باندے راغلے دنیا کے دو قسم خلق جوان تے رہی
کله چې سړی قرآن کریم وګوري یو هغه خلک دي چې هغه دنیا کې عمل کړی او په هغه عمل باندې هغه خوشاله وي په آخرت کې. دویم هغه انسانان دي چې دې دنیا کې عمل کړی او چې کله آخرت شي نو هغه په خپل عمل ستومانه وي او هغه به خفه وي. دا دواړه قرآن کریم ځای په ځای ذکر کوي. کله به انسانان وایي ها مقرؤ کتابیا انی ظننت انی ملاق حسابیا راشي زما ملامه وګورئ زما یقینو چې زما خپل حساب کتاب سره یو ځای کېږم فهو فی عیشة راضیه نو هغه په هغه ژوند خوشحاله کی چې دی به خوشحاله کړی. ادم با خلقی فاما من اوتی کتاب بشمالی فیقول یا لیتنی لم اوت کتابیا چې بغس لاس علامه ورکشي د شان ورکشي نو هغه وای ارمان دې چې مال زما علامه نو راکشه ولا مادر ما حسابیا او ما ته پته نه چې زما حساب کتاب بسیو. دا دوه قسمه انسانان دي یو هغه دي چې ایله داغه ملامه په خلاص ورکړی شي او دویم هغه دي چې ایله داغه یا ملامه په ګسلاس باندې ورکول شي. دا ولې دا ځکه چې په دې دنیا کې الله بنینو انسان چرته هم داسې نه پرې خوده او نه پیریان پرې خودوي بلکہ ہر وقت کی ہر دور کے اللہ انبیاء برا لے گل حق پرس میں پیدا کول او غیباد اللہ دو دین خودنا کولا یو بارو چاہی بدا انبیاء علیہ السلام خبر امن لا دا حق پرس کو خبر بے امن لا دویم باغو چاہی بعد حق پرستو دا انبیاء علیہ السلام دا خبرنا انکارو کو ما چکم آیاتون اولوستل دا سورہ ملک آغا سورت دے چھ نبی علیہ السلام با ادھکی دا ادھکی دو نامخ کی سورہ السجدہ اور سورہ ملک بے دوارا اولوستل او بیا با ادھش دا ہر اشپا پخواب زمان دے ملک سرد جمعے بشپا سورہ ملک وے سرد جمعے بشپا نا نبی علیہ السلام باہر اشپا لستا او دا ذکا چی سورہ السجدہ کی شرک اعتقادی ردو اور سورہ ملک کے دا شرک فعلی ردو نو شرک اعتقادی اور شرک فعلی دوارا بے اراد کر داغی نباد ببیا ادشو حدیث کے راضی چاچ سورہ ملک لست اللہ بے دا عذاب قبر نو ساتی ذکا شرک دعا قسم ہے یو شرک اصغر دے یو شرک اکبر دے. شرک اکبر شرک اعتقادی دے شرک اصغر شرک فعلی دے او گناہ عذاب دعا قسم دے یو عذاب د قبر دے اغش عذاب اصغر دے او یو عذاب اکبر دے چاگا د قیامت نہ بعد د جہنم عذاب دے. نو چاچی سورہ ملک نست یعنی د شرک اصغر رد اوکر نو اللہ بے دا عذاب اصغر نہ ساتھی چاگا عذاب قبر دے. پدی صورت کے اللہ دا دوارا قسم خلق کو ذکر کئی یا آغذی چاپ عمل ہو دا اللہ دا کتاب نے رو گردانی کرے وا دا اللہ دا کتاب نے اوختی ہو اور دوے ماغو چلا گئی دا اللہ دا کتاب سرمین وا محبت ہو یا روایت کے راضی کن عالما او متعلما او خادما ولا تکن رابعا فتهلك. یاد قرآن عالم شا
याद कुरान तालिब शाह, याद कुरान वालों खिदमतगार शाह, सलोरम के सम्ब जोड़ेगा गिनी हालाक बशे चलो कुरान आलिम न कुरान तालिब और न कुरान वालों खिदमतगार खिदमतगार ब्याम खा कुछ खिदमतगार उनने नो हालाक बशे आगा खालिक शागा न कुरान खुदून की नजदा का उनकी न खिदमतगारानू नो गुरागा हालाक शो तबाशु नो अल्लाह जिक्र कई दे इज़ा उल्कू फिया समिउ ला शहीका व दुफूर कला चुर्दु लशीप दी जहन्नम की और डरा दे जहन्नम यानो समिउ ला शहीका व तफूर और इबादी जानम लरायण दल अवदा जानम बजोशवई दा जानम बहड़ी लगा संजे अस्तुब्री तहड़ी चितवता खुराक चे अगला हड़ी की आसे ओ पतमई वता दास दा जानम बादी जानम यानु तब तमई और दाऊर बजोशवई लंबी व पलंबू बांधी वर्जी तकादू तमय्यज़ु मिनल ग़ैज़ करीब इदा जहन्नम चूचुई गुस्से वजना कुल्लमा उल्किया फीहा फौजुन हर गवा चुर्दु नशीब दी जहन्नम की और डला दे जहन्नमियानो जहन्नमियान अगर डला अगर तो उर्दू नशीब सालम खज़नतुहा अलम यातिकुम नज़ीर तपोस वगई दैना खजान जहन्नम अलम यातिकुम नज़ीर नौरागले नज़ीर इतलाक वो पैगंबर बांधी उनकी आलिम बांधी उनकी पेरियान मुबारक राजी चिकले कुरान वावरेद वल्लाहु इला कौमिहिम मुंज़िरीन वापसु अगैबल कौम दायर उनकी बुरा गई दे मुंज़िरीन हुए अगा पैगंबरान नु अगा दायानु दे पैगंबर तरफ था नुआलिम अकबर से अगतम नज़ीर वही मलाइक बोर दोई अलम यातिकुम नज़ीर तासु तासु गियर उनके नौरागले कर दिया जाखिल यौतनी और अल्लाह दे न की अल्लाह दे बयान की अल्लाह दे बयान की उके जानम तौर जुलेशी नु मलाइक बजे तापोस कई मुमिन गुल नौ तासु कली की कुरान दर तवेले और सौजत और दलील को हम पाते न शकाना पकवानो बखाल कोई यारा मारे दिले ने नोस को दावरे दो अगबानम खात्मा शज़ नावरे दो ज़िकार लाउड स्पीकर दे नेट दे मोबाइल दे नो आर साड़े और देश जा खड़बाना पाते निस्वा तपुस बदिकी सोकरागले ने कुरान दर तवेले कालू बला गजाना नज़ीरोन दई वही भी शका उनके रागले मुला रागले यो पैगंबर मुंदरागले तो पैगंबर वाकी दागिना बाद यो मुला रागले यो उनके रागले दैवम वया मुंता यो सड़े रागले चली वाली कालू बला गजाना नज़ीरोन फकज़बना दैव भी शका यो उनके रागले मंगा दरू जनगड़े मंगा निस्बत दरू कुकड़े छत दरू जने तो दरू वाए उसम के सड़े यार दाद दरू कोई यार दाद दरू कोई सबा के आमद के बबिया दावाए
زما مهربان رورا نن سوچو کا زدا یناد پریدا نن سوچو کا سبا قیامت کے بیادا بانا دے گورے نے پورا کی نہیں وہی قالوا بلا قد جاءنا نذير نہیں وہی بے شک آئی یرون گراغلے فکذبنا منگا غتا درو جنویلیو منگا غتا نسبت درو کڑیو وَقُلْنَا مَا نَزَّلَ اللَّهُ مِنْ شَيْءٍ منگوی اللہ اسے نظر آلے گلے دادے دزان نا اڑم دے دادے دزان نا وہی اللہ دا ندیر آلے گلی وَقُلْنَا مَا نَزَّلَ اللَّهُ مِنْ شَيْءٍ ان انتم الا فی ضلال کبیر یاد دا خلقو وینا داد دای قول لے چدائی وی یہ منگا گئی توی نہیں تاسو مگر یولو گمراہی کے پراتے مغائی دا گمراہن وی حالانکہ گمراہن کو منگا پخبلا ہوا اور منگائی دا گمراہن وی اور گمراہی نسبت ہوا تا کو یا مانا دادا ملائک وہ ہوتا ہوئی ان انتم الا فی ضلال کبیر ونوئی تاسو مگر یولو یا گمراہی کے برات ہوئی تاسو دیتا ہم نے قتل چوے درد دا اللہ کتاب ہوئی تاسو دیتا ہم نے قتل چوے درد دا اللہ کتاب معنی خی تاسو دیتا ہم نے قتل چدا اللہ کتاب مطلب در دخئی تاسو دیتا ہم نے قتل جس تاسو نا پیسے اجرت نگواری پیسے نگواری ووٹ نگواری اقتدار نگواری کستا خیر لٹو کنا لوگ گمراہی کے پراتوئی نو دائی بو یا وسی سود راگے وہ پختانے وی ڈوبا دا ڈوبا بزی نا دا سے نرا ڈوبا دا او خکارتا بوزی یا رض با بیا آئی چاو ما غلطا کڑے وا نننی ہوا ہے کنا نہیں بوئی وقالو لو کننا نسمعو او ناکلو وائی دی ہائے ہائے گمنگا ریدلے دا اللہ کتاب او بیام زان پوا کرے دا اللہ با کتاب باندی او لترقی دا خدای کتاب مورد لے ہو او بیام زان پہ پویا کرے ما کننا فی اصحاب السعیر نبو منگا دا جہنمیانونا و نم قرآن اورید نم پہ زان پوا کو زکا جہنم ترالو ازام جہنم شا چھے منگا غلطی کرے وا منگ تا کو قرآن ویلے شو لوڈ سپیکر لگی دلو ایف ایم او نیٹ ہو منگا ناوری دونم پہ زان پوا کو زکا نم جہنم ترالو اقرار بہو کی فاترفو بذنبهم نو اقرار بہو کی دی پاگ اخبر گناہ باندے لوی گناہ داو زنبو چھے قرآن نو آوری دلے دا لوی گناہ دے دیتا سو گناہ نوئی زنا تا گناہ وئی قتل تا گناہ وئی درکو تا گناہ وئی خودی تا گناہ نوئی چھ قرآن ناوری دل شیطان دیر حرامی دے اغلا دیر چل ورزی اور دیر پا چل ول باندے خلق دو کا کئی نو شیطان کلک الگ گناہ باندے تا گناہ نخکارا کئی یا ذل شیطان پسار خاوری اڑو لی بچی و تراغون شو ویولی آگو ارتوی زبا او سڑے گمراہ کوم نو آگا با توبہ باسی نو اللہ بے معاف کی زماغا ٹولا خواری با بوسی ذکا زبا با دے پارا گمراہ کوما چھ جہنمی شی آگا توبہ باسی اللہ بے معاف کی بس عرصبہ ختم شی ناغر پسار خاری اڑو لے او چگے والے بچی تیرا اریان شو سوار بعد شیطانی او چگا والا او بیاوتا بچی راغون شو ورطوی اولی
یو چل می زده کو وی سا وی گناه با کئی او گناه تا با گناه نوی زبیدی تا علم سو ما چه گناه با کئی او گناه تا با گناه نوی نو چه گناه تا گناه نوی تو باوت نو باسی نو بس آبا جہنمی شي ما چل زده کو شیطان لډیر چل ورزی او هغه ډیر تجربه کار دی هغه چې الله ته سویلیو چې الله ته وی لا قدن لهم صراطك المستقيم خامغا کې نم بادای تاسو بلار نیغا کې صراط مستقیم دے قرآن کریم اللہ فرمائی وَأَنَّ هَذَا صِرَاطِي مُسْتَقِيمًا فَاتَّبِعُوهُ دا قرآن زمانی غلار دا ندی تابداریو گئی قرآن نی غلار دا ندی تابداریو گئی صراط مستقیم دے قرآن کریم شیطان وی لا قدن لهم صراطك المستقیم خام خاکی نمبدی دستاپنی غلارا کی زر قرآن تا نپریدم ثم لآتینهم من بین ایدیهم ومن خلفهم بیا بدایتا دمخن رازما دشان برازما ولا تجدو اکثرهم شاکرین وبنمومی اکثر دین تابدار شیطان اخبل کار کئی قرآن نخلق بنی کئی زکل کل دیر خفا پا دیشم زمولا سڑیوینم او دا قرآن مطلب والا نورزی پا قرآن پا ترجمه نپوئی نزوان تاخو طول فنون ہوئی و علم سر دی ہوئی علم ناو دی ہوئی معانی دی ہوئی نور دی ہوئی خو مقصود خو دغا نو دا خو دا قرآن دا پارو نو چه پا قرآن نئی پوا زمان ربان او تزان تا عالم وائے نو سباب اللہ لس جواب ورکے دو طول نام شید قرآن زمانی که زمیدارو ورنی که زمیدارو دکلی پختانیو زما دا نکه شوکو چه زما زی عالم شی نکه می وفات شو لار می وڑو کے پاتے شو وچه نکه می وفات کے دنو زمان یاد وصیتو کو چه کما بس خیرات کے صدقہ کے نلو صدقہ و خیرات بدائی چه دا پا سبق باندے غا پیسے لگو زما پلاری ورطاو خود چه علمو کی اخوارو کے پادشو شفاقتو کالو زما آلت سے بھی علم لواتما ما کتابو نوی علم سر میں ختم کر نحو آگا زمانہ کیا درجے نوی منطق فلسفہ دا کتابو نوی انی کی طالبو ما سار تلاوت کو یا قرآن مجید میں راواغست چھے کہ ماں تلاوت کو نپائی کی دیار سے بے لکلیو بشارت بیا بے لکلیو تخفیف بیا بے لکلیو دعویٰ دا توحید او ماں چھے بآیات کے سوچو کر نو اکسبو ماں طالب تاوی دائی سنہ لکلی آگا ماں تاوی زمان یا استاذ دے آگا منگ تا قرآن خی نو آگا منگ تا دی آیات کی تخویف دے دی کی بشارت دے دی کی دادی نو منگ اولی کو پھر ماں دا استاذ اللہ کم زائے دی مالا پتہ راکا پھر اولی ماں زالتے زم یا سبکونا ماں سبکونا سکم نور دا خودزو قرآن نا پارا واب نو چه قرآن زدکی گی نو زاگا زائتا اولی نزم اگر میں پتہ واغستا اگر ما ترز دیو خیلی چی دی رضو کی قرآن خی او زبی آغا رضو کی مولانا حسین علی رحمت اللہ علیہ سخلال نور فنون کو دا قرآن دا پارو نو چه تم ملاشی مفتی شی او قرآن کریم دنیز دا زمان عربان نو دا دیر بدا خبر آرا نو دا قرآن ترجمہ دا قرآن مطلب اغز دا کول پکار دی
دی باوی وقالو لو کننا نسمعو او ناقلو وای دی های گمنگ اوریدلو دا اللہ کتاب او بیا ځانم وګړو دا الله کتاب باندې ما كنا فی اصحاب السعیر نبو منګه د جهنميانو نه فاعترفوا بذنبهم اقرار وکړي په خپلو ګناهونو باندې فسحقا لاصحاب السعیر نو سوځیدل جهنميانو لا ګناه دي ته وی چې د خدای کتاب نه اوریدل فاعترفوا بذنبهم د خدای په کتاب ځان نه پوهه کړي نو د خدای په کتاب ځان نه پوهه کوي او یو سپاره تلاوت مې وکړو یو رکوع تلاوت مې وکړو دې کې شک نشته چې قرآن ته په کاتو کې هم ثواب دی په تلاوت کې هم ثواب دی خو قرآن الله دې لرا لګلو لیدبروا آیاته چې دې په آیاتونو کې سوچو کی ولی تذکر اولو الالباب او چې پن واخلي عقلمند نو زما مهربان ثواب خپل ځای خو تا ته فائدہ لاله چې ته قرآن باندې ځان پوه کې او ځان پوه کول آله کېږي چې ته ځان کمزوری وګڼې انسان وګڼې ګناهګار وګڼې بیا د خدای کتاب تا کینی او د خدای کتاب وای نو دا الله احسان دی دا الله کرم دی چې نن سبا خو د قرآن دور دی دا حدیث رسول الله صلی الله علیه وسلم دور دی نو چې په حدیث او قرآن باندې ځان پوه کی دا به د نجات ذریعہ وګرځي دا به د کامیابی ذریعہ وګرځي په دې سلسله کې زمن د قرآن کریم درسونه ای سپ شعبان کی پر رمضان کی پر شوال کی اول کی او بیا ځای په ځای درسونه شروع شي دا درسونه نه یو درس دلته د مومن ګل صاحب دی پیښور کې مولانا مجاهد به درس شروع کړي نو دا درسونه د قرآن کریم دا د کلیوالو د پاره د عوامو د پاره د طلباو د پاره د علماء د پاره دا خلکو د پاره چای څنګه فراغت نی ټیم نی بل خاطر نشي نو په خپل ځای کې د خدای کتاب زکی الله دې موږ د خپل کتاب خادمانو ګرځي او الله دې زموږ د ټولو نه تر مرګ د قرآن او د سنت خدمت والی او دعا کوي چې څوک د الله د کتاب خدمت کوي الله غیله نورم توفیق ورکي چا چې موږ له قرآن او سنت په لاس کې راکړي دي الله دې دا غي او دا غي د مرګرو قبرونه منور کړي سورہ مرګري چای د قرآن کریم د ذکر شوق کوي الله دې غي ته د قرآن کریم علوم نصیب کړي الله دې موږ ټول د قرآن خادمان وګرځي او الله دې زموږ نه اعمال سرګن کړي چې زموږ رب په زموږ نه رضا شي او زموږ ذریعہ د نجات وګرځي